ذبیح الله مجاهد په افغانستان کې د ترهګرو ډلو په اړه د امریکا د بهرنیو چارو وزارت راپور رد کړ. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشئ. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د ترهګرۍ په اړه کلنۍ راپور ښیي چې د القاعده ډلې عناصر داعش او پر سیمه متمرکزې ترهګرۍ ډلې لا هم افغانستان کې فعالې دي، خو اسلامي امارت دغه راپور ردوي او وایي چې تیرو دوو کلونو کې له افغانستانه هیڅ هیواد ته ګواښ نه دی پیښ شوی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د 2022 کال په دغه راپور کې د یادو څرګندونو تر څنګ راغلي چې د داعش خراسان خاخ لا هم په افغانستان کې پر ولسي افغانانو، طالبانو او شیعه مذهب ترهګریزو بریدونه کوي. سرچینې لیکلي چې یادې ډلې تیر کال په پاکستان، تاجکستان، ازبکستان کې هم بریدونه کړي. و یاد راپور کې راغلي چې د هند نیمې لویې وچې لپاره د القاعده ډلې خاخ هم لا فعال دی، خو له افغانستانه پر امریکا د برید وس نه لري. راپور کې زیاته شوي چې طالبان که څه هم ژمن دي چې د افغانستان خاوره به د ترهګرو له لورې نه کارول کېږي، خو دا لا هم نامعلومه ده چې هغوی اسلامي امارت د القاعده عناصرو، پاکستاني طالبانو او داعش خراسان خاخ په وړاندې د مبارزې وس لري او که نه. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد بیا دغه راپور رد کړی او ویلي دي چې په تیرو دوو کلونو واکمنۍ کې د افغانستان له خاورې هیڅ هیواد ته ګواښ نه دی پیښ شوی. په یو بل لنډ او مهم خبر کې اوري چې د هیواد وطلوال پوځ لوی دریسیز په شمال ختیځ زون کې د 211 عمري کلي اردو او اوومې سرحدي لوا څخه لیدنه وکړه. د وطلوال پوځ لوی دریسیز کاري فتح الدین پیترب د هیواد په شمال او شمال ختیځ کې د ملي اسلامي اردو د ځواکونو له قطعاتو څخه د کتنې په دوام کندوز ولایت ته د خپل سفر په ترڅ کې د 211 عمري کلي اردو مرکزی کمانډانۍ او اوومې سرحدي لوا او دغه ولایت شیرخان بندر کې د افغانستان او تاجکستان پولیسو څخه لیدنه وکړه. په دې کتنه کې لوی دریسیز د ملي اسلامي اردو د منصوبینو کارونه او فعالیتونه وارزول او د هغوی وړاندیزونه او ستونزې هم واورېدلې او دوی سره یې د حل کولو ژمنه وکړه. له بلې خوا د وطلوال پوځ لوی دریسیز د ملي اسلامي اردو د قطاعاتو او جزو تامونو د بشپړ ملاتړ او حمایې ډاډ ورکړ او د حل په موخه یې لازمې لارښوونې وکړې. همداراز تر دریسیز له مجاهدینو وغوښتل چې د خپلو هیوادوالو د هوساینې او سکون لپاره لا زیات زیار او کوښښ وکړي.